अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स په دې ویډیو کې نن موږ دا ډیسکس کوو چې یار تاسو د ټویټر اکاونټ څنګه جوړوئ او ټویټر باندې مخکې تاسو کار څنګه کوئ که فرض که تاسو غواړئ چې موږ انلاین روپۍ وګټو انلاین ارنینګ وکړو د یو ویب سایټ نه یا د مارکیټینګ نه یا د اس ام ایم نه مطلب اس ام ایم سټینډ فار سوشل میډیا مارکیټینګ نو موږ به د هغې نه پیسې څنګه وګټو نو تاسو په دې ویډیو کې پوره ویډیو وګورئ او په دې کې تاسو زده کولی شئ چې تاسو د ټویټر اکاونټ ډېر په اسانه طریقه سره جوړ کړئ که زه تاسو دلته لږ شو کوم یو ډیمو درکړم په دې ټویټر زه کلیک کوم نو دلته زما سره مختلف ټویټرز اکاونټ دی تاسو دا کتلی شئ دا زما سره تقریبا 1 2 3 4 5 6 تقریبا 9 اکاونټ زما سره اوپن دی او په دې هر یو اکاونټ باندې زه خپل جدا مارکیټینګ کوم اپلیکیشن ته انډرایډ اپلیکیشن ته تاسو دلته کتلی شئ دا زما بل یو اکاونټ دی دلته ما ډسکرپشن اچولی دلته مې شارټ لینک دلته مې ورسره ډفرنټ ټیګز لګولي او دا مې مارکیټینګ به دیواني کله د سوشل میډیا مارکیټینګ د دې اپلیکیشن لپاره چیټ ترانسلیټر یو اپلیکیشن دی همدغه شان تاسو مینوال مارکیټینګ د خپل پروډکټ لپاره کولی شئ چې څنګه ستاسو سره پروډکټس دي که تاسو سره هر شی تاسو سیل کوئ بای کوئ نو تاسو به دیواني مارکیټینګ کولی شئ ایون دا چې تاسو خپل فیسبوک پیج له هم په ټویټر باندې مارکیټینګ کولی شئ او د ټویټر دا ټیکس چې دی دوستانو دا ډېر زیات امپورټنټ دی خامخا یوزر ته راځي او ستا هغه سیز پرچیز کولی شي ستا په پروډکټ باندې کلیک کولی شي نو دوستانو نن زموږ مین مده چې کوم دا نو موږ هغه دا ده چې یار موږ به د ټویټر اکاونټ څنګه جوړوو زه ګوګل کروم کې موږ سیمپل دلته لیکو کرییټ ټویټر اکاونټ باندې موږ کلیک کو نو دلته به موږ ته داسې یو ډیشبورډ راشي په دې کې به موږ لاګین ټویټر په دې به کلیک کو چې په دې کلیک کو نو دوستانو که تاسو چېرته اکاونټ جوړي نو صحیح ده دلته یوزر نیم واچوئ ایمیل ایډرس یا پاسورډ او لاګین کوئ که بس که نه نو بیا به دلته ساین اپ کوئ تاسو نو چې کله په ساین اپ باندې کلیک کوئ نو دلته به تاسو نیم واچوئ فار ایگزامپل زه نیم لیکم دې ځین کې تاسو ایمیل ایډرس او فون اچولی شئ دې ځین کې تاسو څه غواړئ که وایئ چې یاره فون نمبر یوز کوو زه وایم چې نه یار زه ایمیل یوز کوم نو فی الحال زه ایمیل آی ډي دې کې یوز کوم فار ایگزامپل ما دا آی ډي یوز کړه آلریډي ټیکن دې آی ډي باندې آلریډي اکاونټ شته نو بل یو ایمیل ورته کوو دلته به تاسو ډیټ اف برث سلیکټ کړئ فار ایگزامپل ما دا سلیکټ کو دغه شان تاسو خپل ډیټ اف برث سلیکټ کولی شئ په دې کې دا خپل ان آی سی مطابق تاسو څنګه غواړئ آشان تاسو سلیکټ کړئ نیکسټ په کلیک کو چې نیکسټ کلیک کړو بیا به نیکسټ بټن به بیا کلیک کو چې کله نیکسټ باندې بیا کلیک کو نو دلته به بیا په ساین اپ باندې کلیک کو چې کله ساین اپ باندې کلیک وکړو نو دلته به موږ ته یو ویریفیکیشن کوډ راشي هغه جیمیل آی ډي ته هغه کوډ به موږ راوالو دلته به پیسټ کو نو هغې نه بعد به بیا نور فردر اکاونټ کې کار کوو نو دوستانو دا ایمیل زما سره آلریډي لاګین دی دا د ماته د ټویټر نه چې کوم کوډ راغی 038 دا کوډ دی دا به زه دلته پوټ کړم 038 او دلته به زه په نیکسټ بټن باندې کلیک کړم چې نیکسټ بټن باندې زه کلیک کړم نو دلته اوس بیا ته فون نمبر ورسره هم یوز کولی شئ نو دوستانو دې کې موږ نمبر انټر کو چې موږ نمبر انټر کو دې نه بعد به موږ په نیکسټ بټن باندې کلیک کوو چې په نیکسټ باندې موږ کلیک کوو نو دا به اوس زموږ نمبر ته ویریفیکیشن کوډ راشي چې کله زموږ نمبر ته ویریفیکیشن کوډ رالو نو هغه کوډ به موږ دلته انټر کو نو زموږ سره په جیمیل او په ویریفیکیشن کوډ دواړو باندې دا ویریفای شي نو چې کله دا موږ په جیمیل باندې ویریفای کو نو زموږ سره به ډایرکټ بالکل اکاونټ جوړ شي اوس زه تاسو ته اکاونټ شو کوم چې اکاونټ باندې کار مخکې څنګه کېږي نو دوستانو دا تاسو کتلی شئ که زه فرض که په دې په پروفایل باندې زه کلیک کړم نو ما 3357 فالوینګ دي او 1278 فالورز دي تاسو که دا وګورئ نو دا ون ډے مخکې یو ورځ مخکې ما دا ټویټ کړي دي او که دې له زه ریټویټ ورکړم نو دې ریټویټ سره دا ټویټ بیرته زما په ډیشبورډ باندې راشي زما انټرفیس باندې نو نور داسې یوزر راتلی شي او هغه ماله ریټویټ راکولی شي په دې باندې د دې بیا ډفرنټ ټیګز دي په هغه ټیګز باندې به هم زه تاسو ته ویډیو جوړه کړم د ټویټر په پوره استعمال باندې به زه تاسو ته ډفرنټ ویډیوز جوړې کړم او په هغې باندې تاسو په اسانه سره د انلاین ارنینګ
کولای شئ او تاسو په اسانه سره د هغې پیسې ګټلی شئ. که تاسو سمپل داسې سوشل میډیا مارکیټینګ کوئ یو اپلیکیشن له، نو کم از کم 10 نه والا د 15,000 روپو پورې تاسو له صرف په دې مارکیټینګ باندې هم درکوي. لکه دې پروفایل زه کلیک کړم، دلته به تاسو وګورئ چې دلته ما کوم مارکیټینګ کړی دی اپلیکیشن له، نو هغه اپلیکیشن باندې تاسو ته 10 نه والا د 15,000 روپو پورې درکولی شي. که دلته تاسو نوټیفیکیشن چیک کوم، نو ما ریټویټ وکړو، ما ته بیرته واپس ریټویټ رالو او د هغې ریزلټ بیا موږ په بلټي باندې ګورو چې کوم بټلی کې موږ شارټ لینک کریټ کړی دا لینک، نو په دې لینک باندې موږ ته پته لګي چې یار یوزر راغی او زموږ په دې لینک باندې کلیک وکړو، نو ډېر اټریکټیو دی ټویټر، او په ټویټر باندې ډېر ښه مارکیټینګ کېږي. تاسو کولی شئ چې تاسو SMM وکړئ په ټویټر باندې او ځان دپاره انلاین ارنینګ وکړئ. دوستانو څنګه ولګېده تاسو ته دا ویډیو؟ که فرض که تاسو ته ښه لګېدلي نو پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن دباو کړئ چې تاسو ته زما نوي ویډیو ملاویږي او مخکې خپل ورور سپورټ کړئ. تھینک یو سو مچ فار واچینګ. الله